السلام علیکم امید دې چې خبرې تاسو ټول ته په یو نوې بلاګ کې هر کله وایم نو راځي چې نن ورځی بلاګ شروع کو هاو نو نن نوې ورځی بلاګ سٹارټ شو نخه مو روزره له خیر سره او زه امید کوم چې دا نه هروږي چې نن تاسو په خیر خیریت باندې دی ریشي نن داسې کې سره کنه زرا غلې م سټوډیو ته په پرونی بلاګ کې تاسو ته ما وایلی کنه ان شاء الله چې مونږ به سبا کو د خپل مین چینل لپاره ویډیو نو هغه سبا چې کنه هغه را ورسېدو ډیر وخت نه تاسو لګیم کنه مونږ ویډیو کو په نوز غاری یو کنه بس ټیم میلاونی شي نن نن هم داسې کار دی کنه چې سٹارټ هم غستې لري په ویډیو باندې تاسو ته به ان شاء الله بیهایند د سینز خایو غپ شپ په لګو بلاګ بګو چرته ځایم مونږ سره تا پیسې چې بې ځایه پرتې دي دا راړو دا رامې چې داسې بد بد پروت دی نه دي مطلب دا رہی دی ډېر زیات ستړی شو په لاس کښې سکرپټ دی او نعیم چې دی کنه څه کوي یاره میں تمنیل بنا رہا ہوں اپنے بلاگ کے لیے اچھا اچھا ابھی ہم شوٹ کر رہے لیکن میرے ویڈیو جو ہے نا وہ اپلوڈ ہو گئی ہے تو اس کا میں ٹائٹل وغیرہ دے رہا ہوں تاکہ ٹائم پہ اپلوڈ ہو جائے کہ آپ دیکھ سکو بعد میں لوگ نہیں دیکھتے پھر اردو بم خپائی جدا سے جلدا پکا مخال کو پیخا شوئی ماں اے اردو اپنی ہیر بنائے اردو خوش ہو جائے کہ میں اردو بول رہا ہوں کیونکہ میں پختون ہوں آئی پراؤڈ ٹو بی پختون خرج روزہ دینا تھا دان چروڑے تو روزہ کو مجھے تو پہلے تو دوست گلاس ہوا ہو صحیح نہیں دکان تڑو اس میں دیزے نہ دیزے طرف جاؤ او در ہو جا ڈاکو دا سره بار دا سره د ویډیو لپاره چې تاسو خوشاله شئ تاسو به دې کمنټونه کوئ چې ویډیو نه کوئ په دې روزه کې سو ویډیو ته سم دي او په دې کې تاسو ویډیو هم نه ګورئ کمنټ هم نه کوئ لایک هم نه کوئ پروڈیوسر صاحب جی جناب دور تر دس رے داسې خبر ده زمونږ ویډیو چې رکن له خیره سره نیمه وشوه او نیمه ویډیو چې رکن هغه پاتې ده نو هغه ویډیو چې رکن دلته نه کیږي هغې له بدل غواړي زمونږ کلي ته او اسپتال ته بدل غواړي پاټونه مطلب زوینه پکې ډېر دي نو هغه نن نه کیږي نو داسې کار دی چې هغه باقي ویډیو چې راغه به ان شاء الله تعالی سبا کوو اوس پسې داسې کار کوم کنه چې اوبو زم بازار ته بازار کې مې سټک پک کارونه نه هغه به ورته وکړو او بیا به روانګي کړو کور ته تو چرته ځای ما گپ شپ لګو سټی ټیون په دې ټیم کې موسم چې نه کنه دا اول چیک کې دا ویني وریز راغلی را ګرمي زیاته شو الله تعالی دې خیر در رحمت باران وکړي چې روزي جوړي کنه رو وګرانيږي او ځان الله دې هیر وکړي نو ملاوي کو کور یا بازار کې نه ځي بھائی نے دوست تقریباً نش پہ دو لس بجی دی چیزیں لاکھ لاکھ کو روزگار شما بھائی دا پر روزہ کی زاک سرتا سو مگر ہم روزی آسانی دی روزی آسانی دی ہو پر روزہ کی ویڈیو دا شوٹ چیرے گندا ڈیر زیاد گران کار دے بلا دا خبر کنی جموں گے ویڈیو چیرے گنا آگا ٹول چیرے گنا بس منڈی ترلی وغیرہ مطلب جموں گے ویڈیو کی دیا سی گنا نو پاگی وجہ باندھ دی ساڑھے ڈیر جس تڑے گئی ویڈیو شوٹ چیرے گنا ساڑھے ڈیر جس تڑے گئی بیا مطلب لخیر سر شکر دے نیم ویڈیو وکڑا اور نیم چیرے گنا آگا بھائی ان شاء اللہ کو خدے کرے ہیری سبا کو زار اور اس کوشش کو مجھے بلاگ اوگا دو کما خو بس عرص چی کنا ناستا سنا مخی بس بلاگ کو رہتا پکے دیر جات نوز گاری ہوگا نا پا دیر روجا کی نو ننم چرے کنا نو کی دیشی مالا ایڈیٹ کرے نا خود ما بلاگ میں ننم دیر جات شاٹ راگ لی داغی بخن غوار ما وس پدا سے کارو ہوگا نا چی بس پشمری دے تقریباً بد بنی میں گھنٹے ٹیم پاتے رہے درے گھنٹے آو پا درینی بجے مانی بس مونگا پشمری دے پاسو نو دو درے گھنٹے ٹیم پاتے رہے نو دا سی کیسا رکن جی خپل بلاگ پدی زی باندې ختمو مزه کی بس دا پښمنه دی اوس بیا بلاگ سٹارټ کول غواړي بس دا بلاگر ژوند دی یار بلاگ ختم او بلاگ سٹارټ بلاگ ختم بس موستن بلاگ ختم سار لبیا سٹارټ
نو کار چې لیکن ډیر زیات ګډوډ دی په دې کې تاسو یار ویډیو نه لایک کوئ نه کمنټ کوئ او نو سبسکرایب کوئ نه دا ول یار دا خامخا کوئ تر روان لوګ پورې خپل رول اجازه ورکړئ خپل ځان خلاصه خپل چاپېتل خلاصه د لوی الله پامان.